شل فاتا فاتا دير هذا الحال ماتي ما يتيم خانه كله وكره لا لا دير اخو جيني وصفه بدي ورطلي وصلي غنشا لا لا اتورقل ملوكا تيه بيسي روني وكنا او كنا يا رانا اتورقل تقول او ماوة تنانا ورو نانا نانا موبيل موبيل وي وجينا زبدا سره وګورم خیر دی کله خو به د خدای مخې ته راولي که نه اکشن خیر خوب که نه خیر میډم ما وی چې میډم له یو ګفت ورکم ګفت څنګه ګفت او چې ګفت یو ګفت مې راوړلی دی دا وله میډم خازا اکشن یو ګفت مې راوړی و ما چې په خپل لاس یې دله په ګوته کې واچول رکھ دا لاس بے بے رکھ لاس تے گور ولے نازی موز گور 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 دا خودی فیسٹا گفٹ دے ایکشن واو دا خودی فیسٹا گفٹ دے او گورا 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 بے تی مخوڑا بے ولے گورا بے ولے گورا گوری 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 گوش رام مڈا کتے واپس تے زا دیکھو دے زا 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 دیکھو ما پاسے گورا ما پاسے گورا مختی روڑا ما گورا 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 گورا